وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. حدثنا يحيى ابن بكير قال أخبرنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة أم المؤمنين رضي الله تعالى عنها أنها قالت: أول ما بدأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الوحي الرؤيا الصالحة في النوم، فكان لا يرى الرؤيا إلا جاءت مثل فلك الصبح، ثم حبب إليه الخلا، وكان يخلو بغار حراء فيتحنس فيه، وهو تعبد الليالي ذوات العدد قبل أن ينزع إلى أهله ويتزود لذلك، ثم يرجع إلى خديجة ويتزوج لمثلها حتى جاءه الحق وهو في غار حراء، فجاءه الملك فقال: اقرأ، فقلت: ما أنا بقارئ. قال: فأخذني فغطني حتى بلغ مني الجهد جهده، ثم أرسلني فقال: اقرأ، فقلت: ما أنا بقارئ. فأخذني فغطني الثانية حتى بلغ مني الجهد جهده، ثم أرسلني فقال: اقرأ، فقلت: ما أنا بقارئ. قال: فأخذني فغطني الثالثة ثم أرسلني فقال: اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. فرجع بها رسول الله صلى الله عليه وسلم يرجف فؤاده، فدخل على خديجة بنت خويلد فقال: زملوني، فزملوه حتى ذهب عنه الروع، فقال لخديجة وأخبرها الخبر: لقد خشيت على نفسي. فقالت خديجة: كلا والله ما يخزيك الله أبدا، إنك لتصل الرحمة وتحمل الكلة وتكسب المعدومة وتقري الزيب وتعين على نوائب الحق. فانطلقت به خديجة حتى أتت به ورقاء ابن نوفل ابن أسد ابن عبد العزى ابن عم خديجة، وكان امرأ تنصر في الجاهلية، وكان يكتب الكتاب العبراني، فيكتب من الإنجيل بالعبرانية ما شاء الله أن يكتب، وكان شيخا كبيرا قد عمي. فقال له خديجة: يا ابن عمي اسمع من ابن أخيك. فقال له ورقة: يا ابن أخي ماذا ترى؟ فأخبره رسول الله صلى الله عليه وسلم خبر ما رأى. فقال له ورقة: هذا الناموس الذي نزل الله على موسى، يا ليتني فيها جزعا يا ليتني أكون حيا إذ يخرجك قومك. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أو مخرجيهم؟ قال: نعم، لم يأتي رجل قط بمثل ما جئت به إلا عوبد، وإن يدركني يومك أنصرك نصرا مؤزرا. ثم لم ينشب ورقته أن توفي. وفتر الوحي. قال ابن شهاب: وأخبرني أبو سلمة ابن عبد الرحمن أن جابر بن عبد الله الأنصاري قال وهو يحدث عن فترة الوحي، فقال في حديثه: بينما أنا أمشي إذ سمعت صوتا من السماء، فرفعت بصري فإذا ملك الذي جاءني بحراء جالس على كرسي بين السماء والأرض، فرعبت منه، فرجعت فقلت: زملوني. فأنزل الله تعالى: يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر. فحمي الوحي وتتابع، تابعه عبد الله بن يوسف وأبو الصالح، وتابعه هلال بن الرداد عن الزهري، وقال يونس ومعمر بوادره. وجود حديث ته او ترجمه در تقوم ومختصره تشریح در تقوم. امام بخاری وی زما استاذ یحیی زید بکیر ما ته بیان کړو، ګڼ مرګري ورا سره
کلاس فیلو سره څه ګڼو. په یو جماعت د ملګرو کې موږ ته بیان کړی. قال یحیی وایي اخبرنا لیث، ما ته لیث خبر را کړی ان عقیل، او ما له لیث خبر د عقیل نه را کړی. عقیل زوی د خالد دی، او ولیس فی الکتب الستة بالتصغیر غیره. دا عقیل په ضمیر د عین سره دی، دا مصغر د عقیل دی. عقیل چې مصغر کې پیږی پریوانی کن، عقیل چې مصغر کې نو عقیل ته ساز شي. دې ته ویل هغه خوالاړ شي. نو عقیل دی، دا زوی د خالد دی. دی وی لیس فی الکتب الستة، په صحاح ستو کې بالتصغیر سیوار دینه نشته. ما خپل استاد شیخ عنایت الرحمن رحمت الله علیه ته د مشکات عبارت ویو، نو هلته دغه راغلی دی، هلته عقیل راغلی، نو ما عقیل ویو. داسې موږ د استادانو نه اورېدلی او دا حدیث خو موږ داسې نه ویلي. دا اوس خو تاسو د اول کال نه طالبانو ته حدیث وایي. هغه په وړه دور کې سړی بس مشکات پوهېږي، نور بل ټکي هم سړی خبر نه. نو ما عقیل ویو، ما ته ویل عقیل وایه، ما عقیل ویم. ویل زه چرګه شر شه. ما سره ډېر ګپ و، ویل چرګه شر شه. ما هغه سره عیني وه، ما سره عیني چېرته وه. بس هغه سهار له راپسې عیني راوړه، او داسې چې کېناستو نسې راته ښکاره کړه، ویل توره چرګه پکې راووته. ویل توره چرګه پکې راووته. نو هغه دا مسله ده چې ګورې عقیل په صحاح ستو کې سوار دی، یو ځای نه بل نشته. نو چېرته هم راته عقیل به وایي. دا مې ورته دې لپاره وویله چې زه په دې کې په خپله تېروتې وه، او ځکه چې هغه وخت کې ما سره عیني د سره ونه، دا تحقیق خو هغه کړی، عیني کړی دی. اگر راپسې عیني راوړي زه یې پرې پړ کړم. بهرحال عن عقیل عن ابن شهاب، چې عقیل د ابن شهاب زهري نه روایت کوي، او هغه د عروه زوی د زبیر رضی الله تعالی عنه نه روایت کوي، او عروه د خپل ترور عایشې ام المؤمنین رضی الله تعالی عنها نه روایت کوي چې انها زما را ترور قالت دی اویلی چې اول ما بدأ به رسول الله صلی الله علیه وسلم، ړومبنۍ هغه چې شروع شوې وه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته من الوحی، د وحی نه الرؤیا الصالحة، نیک خوبونه به په نوم په خوب کې، نیک خوبونه دا به وو، او دا به په خوب کې چې کوم دی نبی علیه السلام. نو نبی علیه السلام به ښایسته خوبونه لیدل، یا د نبی علیه السلام دپاره به نورو خلکو ښایسته خوبونه لیدل، او کم خوب چې به یې ولیده د هغې تعبیر به داسې راته لکه د سپینې ورځې په شان دي. نو فکان لا یرا رؤیا، پس او نبی اکرم چې نه به لیده د یو خوب الا جاءت مثل فلق الصبح، مګ راتله به په مثل د هغه پړق او د رڼا د سبا باندې. ثم حبب الیه الخلا، کله چې نبی علیه الصلاة والسلام 40 کال ته ورسېد او دا پوره شو، نو ثم حبب الیه الخلا، نبی علیه الصلاة والسلام چې د 40 کالو ته نږدې شو، نو ده ته ځانلوالی محبوب شو. خلا په معنا ده خو دغه دی د خلوت دی، یعنی محبوب شو ده ته ځانلوالی. او د هغې وجه بدرالدین عیني دا ویلې ده چې دا په ځانلوالي کې د سړي سوچ او فکر خپل اصلاح طرف ته راشي.
د سوچ او د فکر موقع هله کېږي چې ته د خلکو نه ځان لش. او وکانا یخلو بغار حرا، او نبی علیہ السلام ځان لکېده به په غار حرا کې. دا غار دغه سمستې ته وایي. او حرا یو غر دی. حرا په کسرې د حې سره او مخفف دی او په کسرې سره دی او په آخر کې الف، نو مقصور اوم راغلی دی او ممدود اوم راغلی دی. حرا مقصور، حرا ممدود، دوال راغلی دی. دا یو غر دی. د دې او د مکې معظمې په منځ کې 3 کیلومیټر دی چې سړی د کعبې شریفې دی مخې ته ودرېږي او داسې ګوري نو غر ښکاره کېږي. اقه دی، یعنې د په حرم کې چې دننه ودرېږي تا ته به هغه ځای ښکاري چې پیغمبر خوا به ورته ته غار حرا. دا په هغې کې سمسته وه. نبی علیہ السلام به ته په هغې کې به ورځې او شپې تېرولې او عام ته ورسره دا فتح الباري لیکلي دا خبره ابن حجر اسقلاني چې دا د روجې میاشت به وه، د روجې میاشت دا نبی علیہ السلام دلته. او دا به داسې په ټوله میاشت هسې نه و، توخه به ولا حضرت خدیجة الکبرا تیاره کړه، اوبه او خوراک د یو څو شپو. نو چې هغه خوراک به ختم شو نو دی به په خپله باندې راغی او یا به خدیجة الکبرا خوراک تیار که او په سر به یې که او غار حرا ته بتله. نو دا حرا کې به ځان لکېده او فیتحنس فیه، او ده به فیتحنس فیه معنا دا ده چې دا تحنس د حنس نه دی. او تاسو حنس قرآن کې لوستلی دی، یسرون بالحنس العظیم، غټه ګناه، حنس ګناه ته وایي. نو د یتحنسو بابې دا تحنس باب تفعل دی او د تفاعل معنا دا ده چې فاعل د دې ماخذ نه ځان ساتي. فاعل د ماخذ نه ځان ساتي. نو تحنس معنا سره یعنی ځان به ساتلو د ګناه نه، ترکی ګناه به یې کاو. دی وجنه ترجمه دا وشوله او دا درج دی په حدیث کې چې وه تعبد. دا تعبد اللیالی دا د راوی نه دلته دغه شوی دی، بلکې د فتح الباري لیکلي چې ابن شهاب زهري نه دا درج په حدیث کې راغلی دی چې هغه د تحنس ترجمه تعبد کړی دی، یعنی بندگی او عبادت دا به یې کوو. وهو تعبد اللیالی، هغه عبادت و د یو څو شپو ذوات العدد چې هغه به د شمیر خاوندانې وي، د شمیر خاوندانې به وي، څو شپې وي څو ورځې وي دا به یې کول. او دا یو نسخه هم شته، بلکې دا په عربۍ کې دغه ده چې سی په فی او فی په سی باندې بدلیږي. نو دا په یتحنفو، دا یتحنسو اصل کې په یتحنفو دی، دا د حنفیت نه دی. نو معنا دا عبادت به کوو په طرز او طریقه د حضرت ابراهیم باندې. فیتحنفو معنا بیا دا ده. او دغه تعبد د لیالي و چې کوو نو که په یتحنفو شي نو خبره واضحه شوه چې هغه عبادت به د چا په طرز باندې کوو، د خپل نیکه حضرت ابراهیم په طرز باندې خبره خلاصه شوه.
او که یتحنسو شي او یتحنفو نه نو بیا دا سوالیه جمله ده چې پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم د پیغمبرۍ نه مخکې عبادت څنګه عبادت کو څنګه عبادت کو د کوم پیغمبر په طرز کو د حضرت نوح په طرز کو د حضرت ابراهیم په طرز کو د حضرت موسی په طرز کو د حضرت عیسی په طرز کو د چا په طرز کو د چا شریعت خپل کړو پیږي پرې باندې نو د هغې هم دغه جواب دی چې د حضرت ابراهیم علیه السلام په طرز او په طریقه باندې عبادت کول او ځکه چې څه روایات خو د حضرت ابراهیم او اسماعیل په قریشو کې موجود مو کنه نو زوات العدد چې هغه خاوندان د شمیر وي د شمیر قبل ان ينزع الى اهله پخوا د هغې نه چې واپس شي ان ينزع ان يرجع پخوا د هغې نه چې واپس شي خپل اهل ته یعنی خدیجة الکبرا ته راشي ویتزودو لذالک دا او توخه به وړله نبي علیه السلام ځان سره به توخه وړله د دغې تعبد دپاره ثم يرجع الى خدیجه کله چې دغه توخه به ختمه شوه واپس به خپلې بیبي خدیجة الکبرا ته نو په یتزود لمثلها بیا به توخه ځان سره اخیستله لمثل تلک اللیالي لمثلها کې ها ضمیر لیالیو ته راجع دی او دا سلسله شروع وه حتی جاءه الحق حتی چې راغی دته امر حق چې هغه وحی وه دلته حق اسم صفتی دی دا موصوف غواړي هغه امر دی او د امر مصداق وحی ده نو راغی حتی چې راغی دته امر حق یعنی وحی ورته راله وهو فی غار حرا او نبی علیه السلام په غار حرا کې نو اوس د هغې تفصیل دا دی څنګه راغی فجاءه الملک یعنی راله نبی علیه السلام ته فرشته فقال ورته وایي اقرا لولا فقلت ما انا بقارئ نبی کریم ورته وفرمایل زه خو لوستونکی نه یم زه خو چېرته مکتب ته نه یم تللی مدرسې ته نه یم تللی چاته مې ګوډه تلموز نه ده ماته کړې قال فاخذني فغطني وایي دې فرشتې زه په غېږ کې ونیولم او په غطني معنا فزوغتني داسې نچوڼې کړمه داسې زور یې راله راکړه داسې په غېږ کې ونیولم او زور یې راله راکړه فعصرني ترجمه شوې ده داسې تنګ یې کړم داسې حتی بلغ مني الجهد حتی چې ورسېده معنا حتی بلغ مني الجهد حتی چې ورسېده زمانه انتها د کوششو یعنی معنا دا ده چې انتهایی تکلیف او زور یې ماله راک او یا معنا دا ده حتی بلغ مني الجهد حتی چې ورسېده زمانه انتها د کوشش ته ثم ارسلني بیا یې ماله پرېښوده فقال اقرا ما تلوایا فقلت ما انا بقارئ ما ورته زه لوستونکی نه یم فاخذني بیا یې زه ونیولم فغطني بیا یې راله زور راکه الثانیه په دویم کرت باندې حتی بلغ مني الجهد جهد دواړه پکې راغلي حتی چې ورسېده زمانه تکلیف ته یعنی ورسېدم زه د تکلیف انتها ته ثم بیا یې زه پرېښودم فقال راته وایي اقرا وایه فقلت ما انا بقارئ ما ویل زه خو لوستونکی نه یم فاخذني بیا یې زه ونیولم فغطني الثالثه په درېیم ځل باندې راله زور راکه یعنې لاندې لیکلي عصرني داسې نچوڼې کړم ثم ارسلني بیا یې پرېښوده ما لره نو ما ته یې ویلې چې ته نشي لوستلی په خپل حول او قوت باندې دې باندې ځان پوه کوي که ته نشي لوستلی په خپل حول او قوت باندې نو زه د الله په حول او په قوت باندې شروع وکړه په تعاون د نوم د خپل رب باندې شروع وکړه او داسې وایه
فقال راته ویل اقرا بسم ربک الذی خلق لولا په تعاون د نوم د خپل پروردګار هغې باندې خلقا چې هغه مخلوق پیدا کړی دی. او تفصیلی دا دی خلق الانسان من علق پیدا کړی دی انسان د هغه وینې کلکې نه. علق اصل کې جوړې ته وایي او دا هم دا نطفه 100 ورځې بعد ټینګه ساس کې شي د وینې او په دې رحم د مور پورې اونخلي د جوړې په شان دی. اقرا وربک الاکرم لولا او پروردگار ستا عزت مند دی عزت ورکوونکی دی. فرجع بها پس واپس نبی کریم په دې کلی آیاتونو باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی علیہ السلام واپس په دې کلمات او پر آیاتونو باندې خپل کور یعنی خپل بیبي ته یرجو په فؤاده چې رپېده زړه د پیغمبر خدا د پیغمبر خدا د اړه داسې کېده قلق اضطراب. فدخل علی خدیجه بنت خویلد رادن نشو په خپل بیبي خدیجه لور د خویلد باندې فقال زملونی مکرری ویلی پټ می کوي راتاو می کوي په زمال کې یعنی په صادر کې فزملوه اغي راتاو کو په صادر کې حتی ذهب عنه الروع حتی چې لاړ د پیغمبر خدا نه هغه غبراهټ تلاړ. فقال لي خدیجه ویلی نبی علیہ السلام خدیجه ته حال دا دی چې اخبرها الخبر خبري ورکړي خپل بیبي ته ټول خبر سما جرا چې وا هغه ټول بیبي ته ویله او به ورته ویل چې خدیجه لقد خشیت علی نفسی زه یریږم په خپل ځان باندې د دې یری د فتح الباری لس شی نه ذکر کړي لس خبرې دلته کړي دي خو کله که خبره په دې کې دا ده چې زه یریږم په خپل ځان باندې د مرګ نه داسې راته محسوسیږي لکه چې زه مرمه. دویمه دا چې زه یریږم په ځان باندې د جنون نه داسې راته بریښي لکه چې لیونی کېږم. او دریم دا زه په ځان باندې یریږم د بیمارۍ نه. او څلورمه دا چې زه په ځان باندې یریږم د همیشهوالي د بیمارۍ نه چې بیماري به راپورته به ونکړي او رانه به نه ځي. بهرحال ډېر لوی خبرې نورې هم کړي دي. دا وشو چې دا خبره وکړه فقالت خدیجة کلا خدیجة الکبرا رضی الله تعالی عنها ورته وایي کلا هیڅ چرې داسې نشي کېدی. دا کلا د نفع معنا هم ورکوي او د ردع معنا هم ورکوي. کلا نشي کېدی داسې چرې والله په خدای مې دې قسمي ما یخزیک الله ابدا رسوا به نه کي تا لره الله چرم. ولې ته چې کم کارونه کې دا داسې کارونو والا انسان الله نه ذلیل کوي الله یې نه خواروي. څنګه انک لتصل الرحم ته خو خپلوانو څخه خپلولي پالې اعلی ترین صفت دی. خپلولي پالل دا اعلی ترین صفت دی. وتحمل الکلا او تبارئی چې کومه دی هغه الکلا هغه بوج لره کل اصل کې بوج ته وایي وهو کل علی مولاه. یو ځل ماله د مولانا اسماعیل صاحب رومبي ځل ماله ویزه در رالیږله دی هلته په ابوظبي کې نو ماله ویزه در راولېږله نو په هغه کال باندې عبدالرحیم دغه ته چې کوم دی چترالي دی هم رالیږله زما دا اوس زموږ چترالي سره منبر چې په قومي اسمبلۍ کې دلې رالیږلې وه. نو هغه چې زه لاړم نو بس ما اوله دا مولانا اسماعیل او د ورور د اسحاق نومې دی کشر دا دواړه ما ته د شپې ولاړو زه هغې کې تللی وم پر پی آی ای کې
نو به زه چې کوز شوم همداسې تلم نو به دوی دې طرف ته ولاړ ویل داسې راستون شه داسې راست چې ما وکتل دوی دواړه بس موټر راوسې بیا زه دا کړم هغه شپه ما وکړه او سما شپې له ما ورته ویل چې بس زه کار پسې وځم نو دا یوسف نه دی دا بل او بل چې مونږ واده لیدلي دی په دای کې و په دې دباسن کې نو بس مولانا اسماعیل خپل موټر دغه که او یو زمونږ په جماعتي ملګرو کې یو رکن جماعت و هغه سرکاري دغه و ډریور و او سبا یې چوټي وه نو هغه ته یې ویل چې به ته به دا کې دا اسحاق مولانا یې راسره کړه نو زه یې دباسان تر شپې ورسولم هلته چې ورسېدو پېشمني ټیم و نو هغه چې دغه هم کوته یوسف نه وی دی چېرته دغه له تللی تبلیغي مرکز له تللی و ما ته ویل چې خوا ته دغه دی د مولانا محمد زمان یې راته یاد کړه بس بیا موږ هغه ځای ته ورغلو بهر سپلای ډېرې پرتې وې ورم ورته ویل اوس څه ور لرې زه خو لاړم بیا به یې ورځ ما بیا به هره ورځ ما ته ټلیفون کو ویل مړه ویل جی ویل تا له خو مې ویل ویزه کړې هېڅ غم تا موږ ته څه تکلیف رانه کړ ویل زه خپل کار دی په خپل سر اخیستی دی او ویل دلته مې یو بل در سره راوستی دی ویل هغه چې دغه کو وایي چې زه ورته وایم چې پلاني ځای ته مې ټلیفون کړی ورشه پلاني سره وایي ما ته ویل چې نه ته به راسه ځې نو وایي وهو کل علی مولا دا مې دې دپاره ویلي چې دا مولانا اسماعیل به ته ووایي په ټلیفون کې چې وهو کل علی مولاه هغه بوج دی په مولا باندې نو کل بوج ته وایي نو معنا دا ده وتحمل الکله ته بارهیې هغه بوج لره د خلکو بوجونه په خپل سټ رالې او هغه کوي وتکسب المعدوم او ته په کسب اچې المعدوم المحتاج ډېرې معناګانې دي خو یو معنا یې محتاج دی کم محتاج سړی دی او کسب هم نشي کولی تی په کسب باندې ورچې دا یې معنا ده او ته د هغه دپاره مال کسب کې یعنی مال وګټې او هغه یې ورکې او تبرعا یې ورکې هسې وله ورکې نبی علیه صلات وسلام د دې نه مخکې هغه به تجارت به کو او ډېرې پیسې به یې ګټلې حضرت رسول الله وسلم او نبی علیه صلات وسلام هغه پیسې به جمع کولې نه دا به یې فقراو مسکینانو کونډو یتیمانو باندې به یې خوړلې وتقر ضیف او ته میلمستیا ورکې میلمه له ته میلمنو له میلمستیا ورکې قرا میلمستیا ته ویلی کېږي یو سړی وایي که نه بحرمة الشیخ الذي سن القرا واسس البنیان فی ام القرى دا هغه بوډا د رب په عزت مې د قسمي چې په دنیا کې د میلمستیا بنیادي خیري او په مکه معظمه کې د بیت الله بنیادي خیري محجوج بیت الله شریف بحرمة الشيخ الذي سن القرا واسس البنيان في ام القرى ام القرى د مکې نوم دی او قرا میلمستیا ته ویلی کېږي د حضرت ابراهیم د زمانې نه مخکې به چې ته د خپلوانو کتلې نو خرچه به یې خپله وړه د چا ډوډۍ خوراک نه و دا د میلمستیا بنیاد په دنیا کې هغه ایښی دی او د بیت الله بنیاد هم هغه ایښی دی دواړه شو نو دی وایي چې دا خبره وشوه وتقر ضیف وتعین علی نوائب الحق خلاصه دا ده چې ته تعاون کې په هغه حوادثو د زمانې باندې چې حوادثو کم راځي حوادث حق نو په هغې کې ته د خلکو تعاون کې دا دغه مخکنو ټولو خبرو هم شامل شو او کمی چې مخکې تیر شوي هغې له هم شاملیږي کلمة جامعة لافراد ما تقدم ولما لم يتقدم توشیح په حواله باندې دا دغه دی فانطلقت به خدیجة پس بوتو رسول الله صلی الله علیه وسلم لره خدیجة الکبرى حتی اتت به حتی چې راتلی وکړه په پیغمبر باندې ورقا ابن نوفل ابن اسد ابن عبدالعزا ورقه صاحب ته چې هغه زوی د نوفل او نوفل د اسد او اسد د عبدالعزا او دا ابن عم خدیجه دا د خدیجة الکبرى د تره زوی و د چا زوی ولکه د تره او وکانه امرعا او دا دغه چې کوم دی ورقه دا امرعا تنصره فی الجاهلیه دا یو سړی او د نصرانیت قبول کړی په جاهلیت کې یعنی جاهلیت کې د بت پرستی پریښې وه او په مذهب نصرانی باندې شوی د عیسی علیه السلام او وکانه یکتب الکتاب العبرانی او د به لیکلو
کتاب عبرانی نو په یکتب من الانجیل د به لیکل کولو د انجیل نه بالعبرانیه په عبرانی جمع کې ماشاء الله ان یکتب هغه چې د الله خوښه شي ان یکتب چې دی ولیکي. خبره دا ده په بعضې روایتو کې راځي چې بالعربیه نو د هغې تحقیق دا شوی دی چې لکه ورقه صاحب په خپله خو عربي دی د عربۍ نه هم واقف دی او د عربۍ د ژبې نه هم واقف دی او د عربي لیکلو نه هم واقف دی او بل طرف ته عبراني ژبه او عبراني لیکل ولا هم ورځي او انجیل په سوریانۍ کې و سوریانۍ ژبه کې و نو د دومره مهارت حاصل شوی و چې دغه انجیل چې په سوریانۍ کې و د دې ترجمه به په عبرانۍ کې هم کوله او د دې ترجمه به چې کوم دی نو په عربۍ کې هم کوله. نو که یو په بل ځای کې داسې تاسو ته رالل چې بلکې یو نسخه به تاسو بره بالعربیه ټکې هم شته دی نو بیا به تاسو وایي چې دا بالعربیه څه معنی شو. نو دواړو کې ماهر و په دواړو کې به یې لیکل کول په عربۍ کې به یې هم کول او په دای کې چې کوم دی په عبرانۍ کې به یې هم کول. وکانه شیخا کبیره او دی بوډا انتهایي د شیخ څه چې دا شیخ بوډا ته وایي خو چې شیخ سره کبیر ولګې نو دا انتهایي بوډای موږ په دې دای کې زه په درګۍ کې نو ما کور ماله راکړی خو ما لا کډه نه وغوړېوله نو هغه اوس به پکې ډېره وم په خپله باندې نو هغه دغه نه د وزارت تعلیم نه یو ملګری راغلی او د کویت زمونږ مدرسې ته نو شیخ صاحب ویل دا ته خپل کور ته بو زما کور ډېر ښه مزدار ځای و ډېر مزدار باتروم هر څه پکې برابر ویل دا ته هلته بوځه نو ما هغه ته ویل چې اوبه درله ګرمې کړم نو هغه ما ته ویل لستو بشیخین کبیر عربي به یې ویله که نه ما ته ویل لستو بشیخین کبیر وایي زه خو ډېر بوډا نه یم ما او دا لستو دا کبیر چې پکې ذکر شي دا غټ بوډا ته وایي هغه ما ته چې لستو بشیخین کبیر قد عمیه په سترګو باندې معذوره شوی و ړوند شوی و فقالت له خدیجة الکبرا ورته وایي ابن عمي ای د ترو زویه اسمع من ابن اخیکا واوره د خپل وراره واوره نو دا ای زما د تره زویه په بعضې قراتونو کې دا راغلي دي چې دا ابن العم نه دی بلکې ترې دی نو هغه معنا دا ده چې دا کله کله دا د تره زوی دی حقیقتا او دا تر چې کله ورته وایي نو دا مجازا عرب داسې وایي چې هغه مشر ته تره وایي یا عمي دا عمي هغې ډېر وایي اسمع من ابن اخیکه واوره د خپل رور نه د دې وراره نه دې واوره د هغې وجه دا ده چې د ورقان نیکه دریم نیکه او د رسول الله صلی الله علیه وسلم څلورم نیکه دا یو وروڼه نو په دې وجه باندې ابن اخیکه دی فقال له ورقه ورته وایي یا ابن اخي ای وراره ماذا ترى تسینې فاخبره رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره ما رأى نو خبر ورکړ نبی علیه السلام خبر داږي چې داسې لیدلي وو فقال له ورقه ورته وایي هذا الناموس الذي دا صاحب راز هغه دی نزل الله علی موسی چې راکوزو به الله په موسی باندې اصل کې دغه ناموس وایي صاحب السر خو صاحب السر کله که صاحب السر الخیری او کله صاحب سر الشر وي پوهېږئ پرې باندې نو دا صاحب سر الخیر یعنی فرشته وه او بیا ورته وایي دا موسی یاد که او دی نصراني دی نو په بعضو روایاتو کې عیسی هم راغلی دی او په بعضو کې موسی راغلی دی پوهېږئ پرې باندې موسی هم راغلی دی او عیسی هم راغلی دی خو چې کوم ځای کې موسی راغلی دی نو معنا دا ده چې اصل کې د حضرت عیسی علیه السلام دومره شهرت نه و شوی کوم چې د حضرت موسی و بله دا ده چې حضرت موسی علیه السلام ټولو ته د منلو وړ او حضرت عیسی په یهودو کې بعضو یهودو ته منظور او بعضو ته رد دې وجې نه هغه ذکر نه کړ نو څه وایي دی به یې وایي
یا لیتنی فیها جزعا، اے کاش کې زه په دې کې جوان مضبوط جوان وې، کاش کې زه مضبوط ځوان وې، یا لیتنی اکون حیا، کاش کې چې زه په دې وخت کې ژوندی. کله اذ یخرجک قومک، کله چې ستا قوم ته شړي د دې کلي نه. فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم او مخرجیهم، نو دا هم مبتدا مؤخره ده او مخرجیه دا جمع د مخرج ده، پوهېږئ په دې باندې. نو مخرجی نه دی که نه، مخرجی نی، نو نون لرې شوی دی هغه واو یې شوې ده او یې په یې کې مدغمه شوې ده. او مخرجیهم، آیا دوی به ما اوباسي، ما به څه کار داسې کړی چې دوی به ما د کلي نه شړي. قال نعم، ورکه ورته وایي او لم یأت رجل قطو، راته نه کړي یو سړي چرم بمثل ما جئت به، په مثل چې هغې چې تا ورته راتله کړي، الا عوده، مګر د هغه سره دشمني شوې ده. یو روایت کې راځي اوزیه الا اوزیه، مګر هغه ته ضرر ورکړی شوی. ویدرکنی که وموندم علی یومک، هغه ورځ د انتشار د نبوت ستا، که هغه ورځ زه وموندم، هغه ورځ په ما راله چې ستا دا نبوت خور شي، نو انصرک نصرا مؤزرا، زه به ستا امداد وکړم قوي امداد مضبوط. ثم لم ینشب، بیا درنګ تېر نه که ورقه صیب ورقتو ان توفیه، دا بدل اشتمال دی، دا چې مړ شه. وفطر الوحیو، وحی چې کوم دی نو بنده شوه، کمزورې شوه، دا ځان له خبره شو. قال ابن شهاب زهري وی واخبرني ابو سلمة، ما له خبر را کړی ابو سلمة د عبدالرحمن نه چې ان عبد الله ابن جابر انصاري رضی الله تعالی عنه خزرجی قال دی وی او بیان کوي دا فی حال التحدث عن احتباس الوحی، دا جابر وی چې دا وحی بند شوه، وحی کم شوه، دا ولی وهو يحدث عن فترة الوحی، او دا جابر رضی الله عنه بیان کوي د فترت د وحینا. فقال فی حدیثی، نو وی دا جابر په خپل حدیث کې بینما نبی علیہ السلام فرمایل بینما نمشي، پیغمبر خو ناشه په روانې ما اذ سمعت صوتا من السماء، ما د اسمان نه یو اواز واورېده، اے محمد، فقلت فرفعت بصري، ما سترګې اوچتې کړې اسمان ته. فاذا الملأ الذي ملك الذي ناڅاپه هغه فرشته جاءني بحرا، چې ما ته په حرا کې راغلی وه، جالس علی کرسی بین السماء والارض، ناست سره په کرسۍ باندې چې هغه کرسۍ د ځمکې او د اسمان په منځ کې ده. رعبت عنه، نو زه په ویرېدم له دې نه. فرجعتو، واپس شوم، فقلت زملوني، ما خدیجې ته ویل ما راتاو کوي په جامه باندې. فانزل الله تعالی، الله دا آیات نازل کړ، پیغمبره ستا د څادر ستا د پښې غځولو ورځې خو تېرې شوې، دا څه کې څادر مادر وغورځوه، دا ته ما داسې کار حواله کړه چې ته به اوس آرام نه کوې، څادرې به نه اغوندې، مایله کېږې به دعت او راحت ته نه، تا ته کار حواله شو، دا څه کې. و یو دغه زما یو ملګری ډېر ټوکمار استاد تقریر به یې کو، نو دا به یې ویلې په تقریر کې ویل یو عالم وایي خپل زوی ته سپاره شروع کوله، نو کلي خلک یې راټول کو، پروګرام یې کړی او زوی ته په خپل هغه سپاره شروع کوله. نو بس هغه بس چې سپاره شروع کولی سه عالم په جړا شو، خلکو چې خو د خوشحالۍ خبر ده، ویل نه ویل ما دله کار وکړو ته، ویل دی به دا علم کوي په خپله، او د استادانو دا خبرې به تېروي، د متممانو به دا تېروي، او بیا به دی عالم شي، او بیا به دی خلک پوهه کوي، او دی به خلک پوهه کوي، او بس جاهلان به راځي او څوک ورته څه وایي، ما خو دله کار پیدا کړو. نو مطلب دا دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته الله وایي چې راپاس څادر لرې کړه، یا ایها المدثر، اے څادر کې ځان راتاوونکیه، څنګه دې ښایسته څادر اغوستې دی، قم فانذر،
پورته شه ویروه خلکو لره وربک فکبر او د خپل رب لوی بیان کا وثیابک فطهر جامې دې پاکې کا جامې دې پاکې کا بدن دې پاک کا او والرجز فهجر بت پرستی همیشه شه په پرېښودلو پیغمبران ذاتي طور بت پرست نه هغه د بوتانو نه متنفري نو همیشه شه په پرېښودلو د بت پرستۍ باندې په حمیه الوحی ګرمه شوه وتتابع او فی در پی شوه بیا وحی تیزه شوه اوس دلته یو ځای دی دې ته به لږ متوجه کېږئ دا اوس علمي خبره شروع کوو یو علمي خبره شروع کوو امام بخاري یو علمي خبره کوي هغه دا کوي تابعه تابعداري کړې ده د چا تابعداري کړې د یحیی زوی د بکیر عبدالله ابن یوسف یو او ابو صالح دوا تاسو ما پرې خبر پوهیږئ کم د حدیث راوي چې دی د راوي د حدیث اوس موږ مخکې ووایو د هغه تابعداري دوو کسانو کړې ده یو عبدالله زوی د یوسف دی او بل ابو صالح دی او ناکید لیکي لاندې ورته وګورئ کلاهما عن اللیث او دا دواړه چې کوم دي دا دواړه څنګه چې دی راوي د لیث نه نقل کړی دی عبدالله هم د ده نه کړی دی او ابو صالح هم د ده نه کړی د لیث نه کړی لیث ابن سعد یوه وتابعه هلال او تابعداري کړې ده هلال د چا د عقیل ګوره دلته تابعه کې ضمیر چاته راځي دی عقیل ته وتابعه تابعداري کړې ده د دې عقیل هلال ابن رداد د چا نه د زهري نه یعنی معنا دا ده چې عقیل هم د زهري نه دا حدیث نقل کړی دی او هلال زوی د رداد راغلی هغه تابعداري کړې ده هغه هم د زهري نه نقل کړی دی په دې دواړو باندې لږ نظر واچوئ اوس ځای له زر اعظم دي کې څه خبرې دي یا به کوو وقال یونس و معمر بوادره یونس راوي او معمر راوي وایي دقسې حدیث هغیم نقل کړه دغه زه لاندې لاړم که او دا دواړه دا حدیث دویم نقل کړی دی خو دوی په خپل روایت کې بوادره ویلی دی هلته یرجفو فؤاده دی دوی وایي نه یرجفو بوادره د شا دا غوښې دا دلته یو غوښه ده د دې ولي او د دې سټ پرې منځ کې دې ځای کې د سټ غوښه دا چې سړي باندې یار راشي داسې رپېږي داسې رپېږي ناګي دا ویلي دي تاسو داسې چالو کوئ که نه تاسو سره 10 حاشیه شته دا 10 حاشیه ووایئ تابعه الضمیر یرجع الى یحیی ابن بکیر یو دا خو مو ویو عبدالله ابن یوسف ورسره ملګرتیا کړې ده او ابو صالح ورسره کړې ده تابعه یحیی ابن بکیر دی دواړه تابعداري د یحیی زوی د بکیر کړې په روایت کې د لیث نه د لیث ابن سعد نه نو په رواه عن اللیث ثلاثه نو راویان د لیث صاحب نه درې دي یحیی دی یو عبدالله زوی د یوسف دی دوه ابو صالح دی درې او قوله وتابعه هلال هلکه دې ته وګورئ که دې 10 حاشیې ده زه سبق وایم درته ګورئ دا داسې نوې خبره بیا به اوس په مطلب پوه شئ چې دا خو موږ یو لوی باب زده کړه که خیري وتابعه هلال تابعداري کړې هلال د چا تابعداري کړې تابع عقیل ابن خالد تابعداري کړې ده د عقیل زوی د خالد هلال ابن رداد او د چا نه کړې ده د ابن شهاب زهري نه معنا دا ده چې د ابن شهاب زهري نه د حدیث دا عقیل نقل کړی دی ټیک شو عقیل نقل کړی دی او دا هلال زوی د رداد نقل کړی دی اوس زه ورپسې اوس ورته وګورئ اوس خبره اوس کوو هذا اول موضع جاء فيه ذکر المتابعة
دا ړومبنی ځای دی په بخاري کې چې په دې کې ذکر د متابعت راغلی دی. ټیک شو. اوس دی وویل فرق بین المتابعتین، فرق د دو متابعتونو په منځ کې ادا دی چې ان المتابعة الاولى، دا متابعت اوله اقوى، دا ډیر مضبوط دی ځکه لانه متابعة تامة، ځکه دا متابعت تامه دی. دا متابعت کم متابعت دی؟ دا متابعت تامه دی. دا عبدالله زید یوسف او ابو صالح چې د چا تابعداري کړې ده دا متابعت تامه دی. او الثانیه دا دویمه چې هلال ابن رداد کړې ده، د عقیل کړې ده، دا ادنا، دا معمولی متابعت دی. ولی ځکه دا متابعت ناقصه دی. نو المتابعت ولا قسمین، متابعت کامله تامه او متابعت ناقصه. اوس خبره کو فاذا كان احد الراویین رفیقا لاخر من اول سند الى اخره، کله چې یو راوی د بل مرګرتیا کړې ده د اول د سند نه تر اخره د سند پورې، نو تسمى بالمتابعة التامة، هغې ته متابعت تامه وی. بیا یو راوی چې د بل راوی دا حدیث دی استاد نه یو راوی نقل کړی ځان له، بیا دا بل راغلی دوم تی نقل کړی دی ځان له، خو د اول سر نه د اخره پورې ټوله مرګرتیا یې کړې ده، دې ته متابعت تامه وی. او وإذا كان رفيقا لا من اول، او کله که یو راوی د بل مرګری دی خو د اول د سند نه دی، د سند په اول کې مرګری نه دی، په دې مینځ کې چېرته راغلی دی، نو تسمى بالمتابعة الناقصه، دې ته متابعت ناقصه ویلې کېږي. نو دوه قسمه شو، یو متابعت تامه شو، بل متابعت ناقصه شو. متابعت تامه دې ته وایي چې دا متابع چې راغلی دا یو راغلی دی نو د اول سره د اول سر نه د اخره پورې شریک دی، دا متابعت تامه دی. او دا دویم دا دی چې د اول نه ورسره شریک نه دی، په دې منځ کې ورسره شریک شوی، دا متابعت ناقصه دی. خو دا متابعت دوه قسمه شو. څو شو؟ دوه. دا په خپل کور کې اوس څلور کوو. دا متابعت تامه په خپل کور کې دوه قسمه دی، متابعت ناقصه په خپل کور کې دوه قسمه دی. څنګه دوه قسمه دی؟ په دې متابعت کې به یا متابع ذکر، متابع علیه ذکر شوی، او یا به متابع علیه نه ذکر شوی. دوی چې په چا دواړه تابع شوي دي او په دواړه په چا متفق شوي په کوم استاد باندې، هغه استاد به پکې ذکري او یا به نه ذکر. نو دلته امام بخاري په متابعت تامه کې نه ذکر کړي، د لیس ذکر نشته پیږې پرې باندې. او په دې دویم کې عقیل چې دی نو په دې دویم کې په متابعت ناقصه کې متابع علیه ذکر شوی دی. تاسو ورته اوس وګورئ، همدغه حاشیه ده څنګه. ثم النوعان ربما يسمى المتابع علیه، کله به د متابع ذکر شوی نوم به یې اخیستی شوی فیهما په دواړو کې، وربما لا يسمى او کله به نه. نو بخاري په متابعت اوله کې لم يسمى المتابع، لیس نه دی ذکر کړی چې هغه لیس دی، او په ثاني کې یسمي په دویم کې ذکر کړی دی چې هغه ظهوري دی. وقد اورده في هذا الحديث كل من الاقسام الاربعه للمتابعه. امام بخاري په دې حدیث شریف کې څلور وانه اقسام د متابعت ذکر کړي دي. اوس په پیښ شوي کنه، دا نوې خبره و، بالکل نوې. دا همیشه چې بخاري وایم نو شاګردان پرې پوهې کوم بیا به ګوره تر متابعت خبره نه کوي، نه ځان سره ولیکئ او نه ځان سره یاد کړئ او ځان پرې ښه پوهه کوئ. بس انشاءالله بیا به تاسو په دې باندې پوهېږئ. بس دی که نه؟ دا خو ډېر اوږد حدیث و.